de mijo pour courser de mon ploro bi morwo o so jien mi moro so nur bi moron wi da modi khantar wodi bi pa rasha khona de mijo na wata spitalina sta dai o na ner sta o na nur sa wala sta chakla di khana za wapas la de kharghe kim check post dai pa da bande je kim wata malaysia wuldi entry po washe o za wata wani wala salur pinzo genti zakshna wala yo pana ba de tank police rural o zai ټنګ ته بوتلو پان باندې جشتا والا کړلو په میش کې د دشتګردې او د غدارې کیسمه د فیلا غدلې وي په پدانه باد مو سوش پیډی خان جل شو کړلې او چې څنګه نار خو شو په مخ په ترین پیوشه ز باندې تا جوړل چې واده د میش نور حنیف او نور ملګری ها په نور د فیشه آ گرفتار شوی وي نیولې شوی وي او واته مو په یوانی مدو میاشته په ترین پیوشه په باندې جل شي تر کړلې او ها دا یو چې بالکل په جیل شنه نه مشتا جیل وو او نو خلاصې دلی بالکل باندې وی په ریس شه د خوښه وکه 15 20 منټه غوسولی نور د میجو وته سوتلی وی باندې څومره وخت په کایت شه تیر کړای په کایت شه یو یو میاشم مخ شه تر کړی و تقریبا د 20 ونی ما 2 میاشتې 20 ها د میجو په 3 ام پی او په دا د شتګردې چې کی متفات میج لګولې به دا شه مشتر کړل جرمونه چې دی جرمونه خو د دې چې په لکه ښه چې کوم ظلم دی او تای شوی وو په دا باندې موږ کیسه کړې او بل وته اډوکیشن په والا باندې میجو د اډوکیشن په سوت وزیرستان شه بالکل نه هونه کې برابر نه اډوکیشن او نه هیلث هیڅ نشته دی میجو د تا فوج ته تنظیم یتا میج درخواست نه ور کړی وی چې میج پرایوټ سکول نه جوړ کی تقریبا یو کول د پوره میج درخواست نه ور کول پانه باز چې موته اجازه مې لاو شو سکول مې کولاو کو او په اجازه نه بعد بیا د مودا سکول څلور میاشتې تنظیم یا چې کوم کرنل فیصل څنوم یو دغه باندې کو چې را په دا سکول باندې د شتګردې حمله کیږي تقریبا په 20 غشې د چک پوسټ نه دی او د وته هرشي موجود دي چې مو سکول یې باندې کو او دا سکول چې کوم قسم طالب علم سبق وایي مو په سکول شه خو وته تقریبا په ساوت وزیرستان شه چې کوم خلق تللی دي موجوده و د پندیجی اب بندیایي چې دا په ټانګړي خان شه دند پور وی نه منځ کوي وته خور غریب او یتیم خلتای زه خو دا وایي چې والی په کول د مې اډمیشن تیر شولې د مو سکول باندې کو په دا دوم کول باندې 2019 شه د مو په سکول شه په 200 زیوت بچوندی چې دا په میټرک پر سبق شي او په دا شه نوې استان چې کوم ورکی دی ها د مسره فری اډوکیشن حاصله دي تاسو په علاقې چې مشمار ته فری تعلیم ورکوي زتره خلک چې خبر شي د تا خپل کوالیفیکیشن څومره د ډیګری دی اخسته نه دی اخسته تاسو بنه خدغه لیبل یا دغه تور پوری کیږي چې تاسو د شتګر تر هغه یې خو په دې هم څه خلک خبر شي بالکل لکه دا په داس خبره دو چې دغه سکول کلام سٹارټ کو یا تا تنظیم یا چې کوم کسان دی دا هم مشته دا ویلو چې تاسو په سکول کې قسمه تعلیم ورکوي الانکه په ډیر وخت نه بعد یو سکول کولاو شو د خلک ډیر امید نه وی حکیم ټیچرون وی په دای هم پرشار یو ستو چې ته د پی ټی ایم په سکول شه سبق یا موته ها دا غار کو چې ته د خلک ځین سازي ور جوړاوې قسمه قسمه کوشن کولې بدا مو سکول ها سم یشته بان شو او مو د ګمل یونیورسيټي نه خپل لا کړی دی لبی مې کړی دی او درته د مو ډیګری ها په ویس پر مو د خپل ډیګری نه دوملا او دا ها په ګمل یونیورسيټي شه د سارا دو قسمه قسمه ته زمينه په میج ولاګي ډیګری متنور کړی دی سارا دو آینده تګلار دی شدا اینده خو ان شاء الله مش په خپل علاقې کې اډوکیشن په غبنده مو مخه هم ملګری سره هر اپ تکړی و چې موږ د خپل کیم د پی ټی ایم کې سوچ دی دوه مش برقرار سوتی او په علاقې کې چې کیم د مش کامی دوه کې اډوکیشن نه کاهل تای په خپل علاقې کې موږ د څو برانچې لاندې کړی دی چې موږ خپل بچون ته فری اډوکیشن په هر سیستم باندې موږ د خپل تعلیم ورسوي دا مو کمی محسوس کړی دو چې وته اډوکیشن بینځې کمی دو بالکل نشته او بل خلک بینځي مجبور دی سکولی نه نشته په سرکاري خو کاوی ها پاشه ټیچرون نشته دی بیا کا ټیچرون وی بلډینګ نشته دی بیا کا وی بارل بالکل په وزیرستان شه د تعلیم او د هیلث او نور ها نیټ ای سوالات نشته دی نرمي جوړه خپل تغیر برقراره سوتی